د افغانستان سره په سرحدي کرښې عبود د سویلي وزیرستان لوور ضلع انګور اډا کلي اوسیدونکي ویایي چې د تیر کال نومبر 12مې راهیسې په احتجاجي درناک شی پالاتۍ وهلې دي، خو حکومتي چارواکي یې غوښتنې منلو ته تیار نه دي. د میژ د انګور اډې د پرلت پکسنن یو اتلس ریزه پیراشول چې دا پرلت نوستایا اول خو د میژ وتلس مطالبه په متلس مطالبه کې سکول و سپټال و بجلی و نتورک و ډي اس ال و فیکس ال و خدا ادنا مطالبه بیا یې نه چټم بعد واستمیاش چې میشته د انګور اډې په ګټ باندې لټر ولا غوا چې دلته و ویزا پاسپورت لازمي وي په دینه بغیر و دوسه تاګرو تاګ نشي کړلایا. بیا او تلس مطالبه د میژ ورشول یو سمځکه چې داغه د پیرا پښتانه یو غټه پرشانی مشتر ولودله درې میاشته کنه مشته مذاکرات څوک رغلل نه حکومت رغای ک په درې میاشته قدم مذاکرات کړل یا د مشکیم ډیماند دي د سکول د سپټاله د خو د درې میاشته کار څکړل شو. حکومت دلته د عوام سره رویه ټیک نه دوه. د انګور اډې احتجاجي درنې مشرون ویایي چې حکومتي چارواکي د سیمه خلک د ژوند بنیادي سہولتونو نه به برخه سوتلي دي. میش د افغان سیمستی ملاوی میش د دلتا پی ٹی سیل موبایل نتورک نشته، میش بهار موکه ورینا دیپلارینا دیاغسا رامیش رپتاکی، میش د دغریاساتنا سپټال غوړي، د دغریاساتنا میش سکول غوړي، دلتا چیکمسکولدا یو ګورنمنت های سکول د پاکه ټیشرو نشته، یک یو هسپتال په پیرا علاقه کې نشته چې میش په موجوده وخت کې یا څوک بیمار شي یا علاج کوي. د سویلي وزیرستان لوور ضلع ډیپټي کمشنر محمد ناصر خان مشال ریډیو ته ویلي دي چې د انګور اډا احتجاجي درنې غوښتنې نه انتظامیه خبره ده او د دغې سیمې خلکو ته د ژوند سهولت ورسول د پوره یې ګامونه پورته کړي دي، خو د انګور اډا احتجاجي درنې مشرونو ویایي چې تر څومره پورې د پاکستان حکومت د دوی غوښتنې منل یې نه وي تر هغې وخت پورې و دوی په احتجاجي درناک شی پلاتۍ وهلې وي. اشتیاق مسید، مشال ریڈیو، انگور اڈا، سویلی وزیرستان.